ځای شول. نرسګل مشاعرې ته مونږ اوس فلحال له بېلابېلو ولایاتو مېلمانه لرو. ډېر درانه شاعران را سره دي. انشاءالله د هر یوه شعر اورېده هغه یوه خاصه کیسه او خاص هغه ځان سره لري. لبامي بالخرافات لنوروز لسهر بالا لنوروز لسهر بالا مصر ليدار إشرا خوركم مصر ليدار إشرا خوركم لزار البلاد لزار البلاد لهلمن پورته شي نه سر په وینو رنګ شي چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي او باداره دغه جنګ دی د وطن اخري جنګ شي. که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو دا کاڼې به لالونه شي دا بوټي به لون شي. لاس او خپې وهمه ستړی ستړی یم لاس او خپې وهمه ستړی ستړی یم مینه کې د هسې اوبو وړی یم ومې غورځوه د غورځېدو نه یم ومې غورځوه د غورځېدو نه یم ومې کره شین به شمه زړی یم او مینه غواړم زړه غواړم له ښکلو نه مینه غواړم زړه غواړم له ښکلو نه سوال یمه دا هغسې نیمګړی یم او مه وېرېږه خوله مې نشته نه دې خورم مه وېرېږه خوله مې نشته نه دې خورم زار نه لرم مار نه یم پړی یم او ما باندې احسان چې وخته ونه کړي ما باندې احسان چې وخته ونه کړي زه مې د خپل تن په وجود مړی یم او سوری مې په سر د پسرلي ګرځي شکور د وږمو د بهیر غړی په دې ښاریه کې چې د ښار له خلکو ښه ښکاري په دې ښاریه کې یو سړی دی چې د غره ښکاري او ممتاز لاله زه به سپین غره کې چغه وکړم ته خیبر کې وایه زه به سپین غره کې چغه وکړم ته خیبر کې وایه پښتنو جګ شئ دا حالات راته ښه نه ښکاري. زړه مې وران دی زړه یې وران دی بېوسي ده زړه مې وران دی زړه یې وران دی ګونګ ولاړ یم کابلی جانان روان دی بېوسي ده زړه مې وران دی زړه یې وران دی ګونګ ولاړ یم کابلی جانان روان دی او زه له تا شم صدقه جلال آباده زه له تا شم صدقه جلال آباده تا ته خپل جسد سپارلی باچا خان دی زه له تا شم صدقه جلال آباده تا ته خپل جسد سپارلی باچا خان دی که څوک وایي تېره نیمه پېړۍ څه وه که څوک وایي تېره نیمه پېړۍ څه وه وایم دا زما په وینو سور داستان دی او چې د نن کیسه کوم نو سر مې ټیټ شي چې د نن کیسه کوم نو سر مې ټیټ شي دست پښتون تر کندهاره یو افغان دی
او سراهنگ می دی پروح کرا گٹ شوه سراهنگ می دی پروح کرا گٹ شوه او ناشناس استاد بیخی را باندې ګران دی ما ته د خپل نظر د زور شو درک لالیا ما ته د خپل نظر د زور شو درک لالیا تش مې در وکتل او ځان شو در نه ورک لالیا او د یو عجب ملال یو کیف په چاپېرچل راخور دی د یو عجب ملال یو کیف په چاپېرچل راخور دی ماښام دی زه یم او یو وران غوندې سړک لالیا او څومره زر زر د فاصلو ته کړه هواره لاره څومره زر زر د فاصلو ته کړه هواره لاره په دعاګانو مې ورو ورو زیاتېږي شک لالیا څومره زر زر د فاصلو ته کړه هواره لاره په دعاګانو مې ورو ورو زیاتېږي شک لالیا خدای دې ما ړوند کړي چې صدا منظر ونه وینم خدای دې ما ړوند کړي چې صدا منظر ونه وینم چې ضرورت پورې کوي تا پاټک لالیا خدای دې ما ړوند کړي چې صدا منظر ونه وینم چې ضرورت پورې کوي تا پاټک لالیا دستا ممتاز د ملنګانو په اول قطار کې دستا ممتاز د ملنګانو په اول قطار کې او ته د حسن د تمام کلي ملک لالیا زه فقط درې نظمونه وایم خو د هغې نه مخکې د غزل درې شعرونه وایم چې یو ځل په ژوندانه مې مهربان نه شوې بیا نه شوې یو ځل په ژوندانه مې مهربان نه شوې بیا نه شوې حیران نه شوې په یو دوه کې حیران نه شوې بیا نه شوې یو ځل په ژوندانه مې مهربان نه شوې بیا نه شوې حیران نه شوې په یو دوه کې حیران نه شوې بیا نه شوې او ته لاړې زه ولاړم زړه مې دروند و هیلې ماتې ته لاړې زه ولاړم زړه مې دروند و هیلې ماتې مجبوره وې په خپلو خپلو روان نه شوې بیا نه شوې ته لاړې زه ولاړم زړه مې دروند و هیلې ماتې مجبوره وې په خپله خپلو روان نه شوې بیا نه شوې او یکدم دې بېقراره کړم یکدم دې قرار یکدم دې بېقرار کړم یکدم دې قرار راکړو یکدم راته د ټولې دنیا ګرانه شوې بیا نه شوې یو نظم ویم چې د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه د زړګې به مې کا خوچ وي که قصه مې درته وکړه د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګې به مې پړه پوچ وي که قصه مې درته وکړه پیر صاحب زه دینداره دنیاداره زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی لیاره بی دیاره بی لهاره بی سنگاره ستانه زار پروردگاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن خرڅېږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره دې پاس بالا خانونه د مجرو د مجبرونه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایه دا زړګې په مې پړه پوچ وي که قصه مې درته وکړه زنجیرونو کې راګیر یم زنجیرونو کې راګیر یم بندیزونو کې راګیر یم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیر یم ډېر چاپېره رانه بل دي په اورونو کې راګیر یم ژوند د پېغلې ډمې پیڅ کې چورلکونو کې راګیر یم بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردګاره د ژوندون د دایرو نه د ملا د فلسفو نه د جنت د باغچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایه دا زړګې په مې پړه پوچ وي که قصه مې درته وکړه ویلي ضمانت یې راله راکړه نو بیا واخله ویلي ضمانت یې راله راکړه نو بیا واخله بیا راشه د خولګۍ نه مې دا ټوله ښکلا واخله ګلستانه نو ته وایه زه څه وکړم په دا صورتحال کې نو ته وایه زه څه وکړم په دا صورتحال کې چې کلکه را تر غاړه شي او ووایي ما واخله
قسم می دی په خدای وي نن دی اخلم بس قیمت دی راته وایه قسم می دی په خدای وي نن دی اخلم بس قیمت دی راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا قسم می دی په خدای وي نن دی اخلم بس قیمت دی راته وایه که دولت وي که منت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په دله کې مې ځای که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکړه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه باوري صاحب زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کړم ځان به هر څه ته جوګه کړم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس د لږ انتظار وکړه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت سمانه واخله بل صورت سمانه واخله که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکړم هر صورت به درله درکړم ضمانت به درله درکړم هر صورت به درله درکړم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت ناخلې او ته ما ضمانت ناخلې نور کسان به درله درکړم که ته دا ضمانت ناخلې او ته ما ضمانت ناخلې نور کسان به درله درکړم خپل یاران به درله درکړم لیکوالان به درله درکړم شاعران به درله درکړم عالمان به درله درکړم پوهان به درله درکړم استادان به درله درکړم شاګردان به درله درکړم افغانان به درله درکړم مینان به درله درکړم افغانان به درله درکړم مینان به درله درکړم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس ته غږ کوه جانانه هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی ځه له دې نه به قلار شو د قیسې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د منت نه به قلار شو چې په توت شوه نو نه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوې دې بدنامې دنیا پرېښوې بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع کوم در باندې خپل زیری او دا د کمال خان د بن موضوع پکې لا بل زیری ګل زیری نه ګل زیری ګرانه ولسمشره څومره لوړه حوصله لري یې د مشرف قابل دستار لري شمله لري شپون د نیکمرغي د ګران هېواد افغانستان ګورو علم لري پوهه ښه دماغ لري کله لري مونږ افغانان چېرته او زه چېرته اورېدل زیری دا د کمال خان د ون موضوع پکې لا بل زیری ګل زیری دی ګل زیری مشره هر بچی د دې هېواد کې ستا په څېر شي عام ملي فکرونه شي شخصي فکرونه هېر شي خپلې اوبه سمې مدیریت کړي په بني ډول دا د پرمختګ او ترقۍ زیري به ډېر شي بیا به سره اورو په هېواد کې پل په پل زیری دا د کمال خان د ون موضوع پکې لا بل زیری او ګل زیری دی ګل زیری ټول به د هېواد په هره برخه کې بندونه شي بیا به پرې خړوب زمونږ دښتې او ډاګونه شي برق د انرژۍ په زور به وده صنعت وکړي بیا به زموږ هیلې غوټۍ اوسپړې ګلونه شي وبکړي صایم د ګل کڅونو په بلبل زیری او دا د کمال خان د ون موضوع پکې لا بل زیری او ګل زیری دی ګل زیری جنگ د زهر بوی دی اور ساد مرگ په یرادا جنگ د زهر بوی دی اور ساد مرگ په یرادا سوله لکناوی دړم وای شپې مو اترادا سوله لکناوی دړم وای شپې مو اترادا جنگ د زهر بوی دی اور
مرګ په اراده دا جنۍ چې درد خپل دورات وجود لري دا جنۍ چې درد خپل دورات وجود لري چې درد خپل دورات وجود لري دا د فرعون خلاف راوته پیغمبر دا د فرعون خلاف راوته پیغمبر دا صلی لکناوی دړم بیت موترا دا بیت ټول پښتون قام غږ دی نړۍ ته دی څنګه مې دنیا د دهشت ګرد په نامه پېژنې څنګه مې دنیا د دهشت ګرد په نامه پېژنې څنګه مې دنیا د دهشت ګرد په نامه پېژنې او موږ مې د زوی نوم دی د لور نوم مې سندره ده سندرا دا چری چری مختنا چندار پیگے غیرت پر چندار پیگے دارمان پر نسیم اس کم پر یوچالے اڑانگا لپٹ چندار پیگے او دا بیت د ټولو هیله ده یوه ورځ خو به په لویه پښتونخوا کې د یوه ملت یوه جنګداره کې شورې د درویش روخان د زړه درزا ته نه رسي شورې د درویش روخان د زړه درزا ته نه رسي دلته وجنه د خپل مینې نمن کرا دا دلته وجنه د خپل مینې نمن کرا دا جنگ زهر بوی دې رسا د مرګ په اراده صلی لکناوی الا لکناوی دړم بیت موترا دا دیاشی چې یاد دیاشی پسرلی او نوبهار را یاد شي چې یاد دیاشی پسرلی او نوبهار را یاد شي چې نوم د عطر شي نارنج د ننګرهار را یاد شي بیا د رنګینو ګلو هار چې کړي په غاړه بهار بیا د رنګینو ګلو هار چې کړي په غاړه بهار د نارنج ګل خوشبو هم پور کړي هر یو بند هر یو بین او چنار باغونه مست او په نڅا شي د شبنم په میو باغونه مست او په نڅا شي د شبنم په میو ونې کړي پورته شنه لاسونه د شهوت په بیو نارنج په څانګو کې پیلي د مرغلرو امیل ځکه یې انګیري په غوټیو کې د ټولو سرخیل خدا رنگین رنگین ګلان لا راته مړاوي ښکاري خدا رنگین رنگین ګلان لا راته مړاوي ښکاري لا د سپرلي د مستۍ شور راته ژړاوي ښکاري لا ډېر کلونه دي چې زلفو کې ږمنځ نه اوړي لا ډېر کلونه دي چې زلفو کې ږمنځ نه اوړي د پیغلو زلفو په ولول ګل د نارنج نه اوړي نوی کال په نوو هیلو پیل کومه
نوی کال په نوو هیلو پیل کومه نوي کال ته مې بلا ډېرې اسرې دي نوي کال ته به بیا نوی میلېږم نوي کال ته مې څه نوي ارادې دي نوي کال ته شاعري نوي کومه هغه تېرې شاعرۍ دي خو مې ته وې زه به هم درپسې مړ ومه منمه خو ته هم راپسې ښه اوبه اوبه وې هغه تېره شاعري مې عجیبه وه یو هلک پکې ماضي سره په جنګ و د ناکامې مینې ټولې تجربې وي بس یو ته وې پکې ستا د زلفو رنګ و هغه تېره شاعري مې بس همدا وه ستا د څو ملاقاتونو تصویرونه ستا د غاړې د عطرونو خوشبویانې او دا ستا د ځوانۍ ټول شرارتونه نوي کال ته دا هم نه در یادومه چې مسج کې د خولګۍ راته لېږله زما خوښه د نغمې یوه سندره هر اختر به د ډالۍ راته لېږله په سندرو کې یو بل ته سره وایي دا وطن دا مو ناموس دا مو مورکۍ ده طالب جان ټوپک کې ایښي دي ګلونه په لاسونو کې ملي بیرغ رپېږي د سرتېري سره یو سنګر ته درومي په منبر به مو ملي سرود غږېږي نارنج ګله ګله بیا به خفه نه شي نارنج ګله ګله بیا به خفه نه شي د هلمند اوبه مو بیرته راستنې کړي جمهوریت ته مو تصویر د بقا ورکړ او غښتلې مو دا خپلې عقیدې کړي نوی کال په همدې هیله پیل کومه نوي کال ته به بیا په بل چا میلېږم محبت چې پکې لپې لپې ویشم یوې داسې زمانې ته ورستنېږم مو وژنه د خلکو ارمانونه هیلې مو وژنه ګل ګل ارزوګانې د وړو پرښتو مو وژنه دا پلار چې ماشومان به یې سوالګرې شي کونډه به یې ګرځي د پردو جامې به ووینځي هم به یې په سپین لباسو تور داغونه ولګي مور به یې د اوښکو په ځای وینې وینې وژاړي څو نسلونه نور به د غربت له زوره وژاړي لږه به شیامه او غربت به سلطنت وکړي دلته ارزښتونه به د خاورو سره خاورې شي دغه افغاني غرور به لا پسې بې خونده شي ساندې به کړي جوړې د سندرو شور به ووژنې یا قاتله نورې سندریزې شیدې ووژنه ټول ښار د نارنج د ګل وږمو په سر اخیستی وي سوله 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 غواړو دوی واړه به چیغې کړي دغه ښار به دغسې نغمو په سر اخیستی وي یا قاتله نورې سندریزې شیدې مه وژنه پرېږده کهکشان په شانتې دنګه غړۍ لاړه شي پرېږده چې ډاکټره شي استاده شي د ژوند سندرې ووایي پرېږده چې د نوي ژوند خواږه تارونه وچیړي پرېږده چې د خپل وطن ښایسته سازونه وچیړي زنګ به د مکتب شي روماني سرود د دې جینۍ پرېږده چې د علم او د عرفان راګونه وچیړي پرېږده چې د ژوند سندرې نورو ته ور وښایي پرېږده چې یو څو مستې لنډۍ د یه قربان سره کله روماني کله علمي بحثونه وکاندي پرېږده ګلبشره چې وي لګیا د طالب جان سره یا قاتله نورې سندریزې شیبې مه وژنه پرېږده چې تڼاکې شي د مستو جنکو ګوتې ګرم به بازار شي د چمبو د تابوتونو هټۍ ورکې شي ټول سره راټول په یو ټغر شو غېږې پرانیزو یو بل سره وبخو د زړونو کینې ورکې شي بیا به دیرې ګرمې حجرې ګرمې شي بر سر د حجرې کې یو ولاړ زلمی به ووایي د رباب کوزې پردې نیسه د حجرې خواته جنکۍ راغلي دي نه مننه ما مې په خپلو خوشحالیو جواري کړې ده نو زمانې سره خود دلازاري کړې ده نور به مې زړه صبر کړم نور به دې نه یادوم نور به مې زړه صبر کړم نور به دې نه یادوم تا د مطلب په خاطر ما سره یاري کړې ده ترورې ګیلې ته یم راغلی درته ترورې ګیلې ته یم راغلی درته د کشري زوی د تصویر له مانه راتښتولی اوسې نه راکوي دا بېګناه مرګونه ډېر سو دا بېګناه مرګونه ډېر سو لالي ته وایه یا به مې سپین کفن کې دروړي یا به مې سپین کفن کې دروړي یا به مې سره خولۍ په سر وي در بسمه هر څه کوه مګر سستي مه کوه هر څه کوه مګر سستي مه کوه د مینې کار کې ناراستی مه کوه
او لږ پې د ځانه سره فکر کوه هره خبره سمدستي مه کوه نور دې په سترګو باندې پام ساته لکه طالب تروریستي مه کوه له شاعرانو سره کښېنه خیر دی خو د صوفي سړي دوستي مه کوه پلار ورته مه وژنه چې نه ځورېږي بیا د یتیم سرپرستي مه کوه پلار ورته مه وژنه چې نه ځورېږي بیا د یتیم سرپرستي مه کوه او خلک په دین باندې وطن ورانوي فکرونه سره سوسیالیستي مه کوه چې د سود پیسو کې یو وجي صاحب دی چې څښاک وباسي د سود پیسو کې یو وجي صاحب دی چې څښاک وباسي دا خلک ګوره د ډمبرونو هم شاک وباسي په داسې ملک کې مې ګزران دی چې تپوس مه کوه شتمن خیرات غواړي غریب پکې زکات وباسي بس یو څو چڼې ساتلي په پیړۍ باندې دی یو سپین موټر دی صوفي صاحب پکې نعت وباسي یو څو شعره نوره دا څوک چې د بدلون نارې وهي سالاره همدا خلک زموږ د پښتون خپې وهي سالاره یو څوک دی د باچا خان پښتانې دوه ټوکړې کوي یو څوک دی چې ترمنځه مو ګیندي وهي سالاره او چاړه یې د په لاس کې یا خیر صاحب چاړه یې د په لاس کې مخې پټ په تربوزک دی او یو کس دی چې د شپې راته تنبیه وایي سالاره دا په ما څه شوي لړزان را باندې ولې راځي دا په ما څه شوي لړزان را باندې ولې راځي ښکلي چې وګورم پیریان را باندې ولې راځي دا په ما څه شوي لړزان را باندې ولې راځي ښکلي چې وګورم پیریان را باندې ولې راځي چې هره ورځ مې من کاڼو باندې سوری ولي چې هره ورځ مې من کاڼو باندې سوری ولي نو هره شپه خوب کې جانان را باندې ولې راځي د خپل وطن په اړه دا پوښتنه چا نه وکړم د خپل وطن په اړه دا پوښتنه چا نه وکړم په هره لاره قبرستان را باندې ولې راځي چې کله کله په یو ښکلي پسې توس وهمه چې کله کله په یو ښکلي پسې توس وهمه نو کله کله یې باران را باندې ولې راځي چې کله کله په یو ښکلي پسې توس وهمه نو کله کله یې باران را باندې ولې راځي د هر ارمان د قتلولو تماشه ده سینه د هر احساس د لاش نه جوړه هدیره ده زه بیا د ویر شیبو ته ښه په هسکه غړی ناست یم زه بیا د ویر شیبو ته ښه په هسکه غړی ناست یم عادته راپارېږه که نه نه ګورې چې شپه ده زما په وس به نشي اوس چې څنګه دې زه هیر کړم زما په وس به نشي چې اوس څنګه دې زه هیر کړم زما د روح اړیکه ستا د روح سره بسته ده ما ویلي هر سړي ته دي زما د بېوسۍ نه ما ویلي هر سړي ته دي زما د بېوسۍ نه ما کړي هر سړي ته ستا د نظر تک کیسه ده عشق څه دی خو ولاړ په جهنم د صراط پل دی عشق څه دی خو ولاړ په جهنم د صراط پل دی یار څه دی د جنت کبا د منځ بله ډیوه ده وجود مو د خواهش د لاسه بند په زنځیرو دی وجود مو د خواهش د لاسه بند په زنځیرو دی او فکر مو پلیته منحصره دایره ده آتیشه ناروا رشتې و دې حد ته راوړې
اتیشه ناروا رشتي و دې حد ته راوړي هغې جینۍ چې ژوند غوښته هغه جینۍ خو مړه ده. ډېره مننه توجه. دا چې نن په موږ کوم حال دی هر خوا قتل او قتال دی دغه ورانې به جوړېږي حالتونه به بدلېږي دا وژنې به ورکېږي تختونې به ورکېږي په نمبر د هر چا وار وي شپې پسې ضرور سهار وي په چا نه به وي ظلمونه نه به تل وي دا جنګونه ورک د زړونو نه به ډار شي هر څه جوړ به په قرار شي یو څوک داسې به پیدا شي دا عادل به مو پاچا شي یو څوک داسې به پیدا شي دا عادل به مو پاچا شي د امونه تر بولانه وطن ټول به شي روښانه او څوک به نه وي بې سواده لوړ لرو به اقتصاد څوک به نه وي بې سواد لوړ لرو به اقتصاد او ټول به خلاص شو د دې بند او بیا به خوند اخلو ژوند پر مخ زی به لوست ولیکو هم حسین هم متخلیق محتاجۍ نه به خلاصېږو غریبۍ نه به خلاصېږو خپل اختیار خپل به مو واک وي وطن هر څه نه به پاک وي خپل اختیار خپل به مو واک وي وطن هر څه نه به پاک وي د هر ملک څخه به ښیو خو افسوس چې موږ به نه یو بل رنګوي به سیستمونه ځمکې لاندې سړکونه خدای به داسې راکړي عقل موږ نه خلق به کوي نقل ښې آبادې به درې وي ځای په ځای به کارخانې وي راژوندی به مو غرور شي خور به هر لور مو کلتور شي زرغون زړه به د اسیا وي بس د سیل ځای به همدا وي نړیوال به راځي دلته حیران وي په ټول کابل ته ډېر ملکونه به شي وروسته کړو به موږ ورسره مرسته راویښ ټول به افغانان وي سب سیده به انسانان وي اندېښنې به زړه کې نه وي بغض کینې به زړه کې نه وي له یو بله به زارېږي په یو بل به خوشحالېږي په خپل نوم باندې به ویاړي خو زموږ حال باندې به ژاړي دوی به وایي چې وحشت په دې خلکو خو قیامت د هېواد به ترې خدمت او له موږ اخلي به عبرت دوی به وي خو موږ به مړه یو خو افسوس چې موږ به نه څوک به نه کوي خیانت نه به وي سود او رشوت دا قاضیان به داسې نه وي ملکان به داسې نه وي دا قاضیان به داسې نه وي ملکان به داسې نه وي وکیلان به داسې نه وي پارلمان به داسې نه وي رهبران به داسې نه وي پاچاهان به داسې نه وي غلامان به دلته نه وي غلیمان به دلته نه وي بل په وینو به رنګ نه کړي په چوکۍ به څوک جنګ نه کړي ښه سنبال به په اسلام وي داسې جوړ به یو نظام وي لنډه دا هر څه به جوړ وي په خوښۍ به هر څوک موړ وي را پخلا به کړي سیندونه جوړ به شي د برق بندونه غر او دښتې به رڼا وي ټوله سیمه به ښکلا وي بل خوا نه به ځي ځوانانه نه به خوري نهنګانه افغانان به پور مامور وي نه به بل ته مجبور وي خلاص به یو له بل له شر ټول به وي له جنګ د غره نه به وي د اغلا وژنې ځای به وي نو د پښتنې خوښ به ټول په خپل کالی خو افسوس چې موږ به نه هر پښتون به لاس په کار شي د غفلت خوب به بیدار شي بیا راټول به شي قومونه داسې وي به لکه ورونه مرور به راپخلا شي پرې ښایسته به پښتونخوا شي دا د غم پوله به نه وي د تورخم پوله به نه وي دا د غم پوله به نه وي د تورخم پوله به نه وي زما خوب به رښتیا کېږي دا دیوال به رانړېږي هر پښتون به لاس په کار شي غفلت خوب نه به بیدار شي بیا راټول به شي قومونه او داسې وي به لکه ورونه مرور به راپخلا شي پرې ښایسته به پښتونخوا شي دا د غم پوله به نه وي د تورخم پوله به نه وي زما خوب به رښتیا کېږي دا دیوال به رانړېږي په شریکه به ځو هلته کوزني به راځي دلته دانش صاحب په شریکه به ځو هلته کوزني به راځي دلته هره خوا به نندارې وي هم اتڼ هم به ملي وي راژوندی به کړو تاریخ او زه به بره تر مریخه زموږ موټو کې به زور وي دښمنانو مخ به تور وي هر څه جوړ به شي وخت غواړي خو خواري او محنت غواړي لوړ زموږ به نوم نښان وي بیا به لوی افغانستان وي کاش په ژوند شو ټول خوشحاله وی پرهیزه چې دیواله رانه سکور نه ټول پراته یو خو افسوس چې موږ به نه یو رانه سکور نه ټول پراته یو